السلام علیکم زما ګران مینوالو او زما د اواز علاقمندانو خدای دې وکړي چې جوړ او روغ یاست خپل احترام سلام خپل خوندو او ورونو ته د دنیا په هر کونج کې چې وړاندې کوم ډېر سره لرې یو نو زه غواړم چې خپل دغه څه نه څه هنر یا څه پارچې چې لرم د یوټیوب د لارې ستاسو غوږ ته ورسوم خدای دې وکړي چې خوند ځینې واخلي او د زما څه نه څه هنر تاسې قابل د قبول وګرځوئ خدای مو جوړ روغ و ارام لره خوشحاله اوسئ خدای دې وطن ارام کړي چې بیا زه ستاسې خدمت ته خدای دې موږ تاسې ته ژوند راکړي داسې مخامخ کښېنم د خدای په امان سلام علیکم روغ کنداری